روس سوال کړی وي ماته د یعنی د کور ولا سره مسلی جوړی شي او طلاق ور کول غواړم نو دی طلاق ور کول د پاره استخاره کولای شم او کنه چې استخاری منځو کم چې بس کې به خیر الجواب ما مخکې دا مسلې ذکر کړي تفصیلا او خوشبخت دی هغه چې هغه ته دا مسلې یاد او نوټ کړي او چې سری بسې بدنونه روړي او بیا وړي نو هغه غریبانان که اوس یوه موري خو یو څو ورځې بعد به چې دام بیا څه شي تو جواب نه کوي څو ورځې بعد به څه شي هېره به شي تاسو خو به تجربه کړي که نه تجربه کړي نه تاسو به خپله به دې تجربه شوې تاسو نه هېره شوي نو غلی کېږي پسله هسې دسې ناستې سره چې سړي ته دېده خو مزې دا ټوله دنیا به بیا غره ډولم او په دې نه یادېږي علم مذاکره غواړي مذاکره څه ته وایي یادول اړول ذهن کې راوسته شوق د ملګرو سره کېناسته د هغې په باره کې خبرې کول دې ته وایي علم زده کول او داسې لږ ساعت لږ کېناسته یو مسله ته وایده کې خو هغه هم بیا د ذهن نه وځي دا خبره موږ ذکر کړې وو چې د استخاري مونځ دا په مباحو کارونو کې پکار دي مباح څه ته وایي کولو سره ته صحیح جواب ده د کولو سره ګناه او نه کولو سره نه مباح نه کولو کې ګناه نشته او کولو کې ثواب نشته بارک الله فيك دې ته مباح وایي مستحب څه ته وایي چوکې ثواب دی چې وینه کې ګناه نشته مکروه څه ته وایي کراهیت نه کول غوره دي او که دې وکړو نو ګناه پکې نشته حرام څه ته وایي کولو کې ګناه ده نه کولو کې اجر دی واجب څه ته وایي کولو کې ثواب دی نه کولو کې ګناه ده دا فرق دی ځکه چې چېرته مستحب کې ده وایي چې نه کولو کې ګناه نشته واجب کې نه کولو کې ګناه ده ښه دا استخاره به په څه کې کوي واجب کارونو کې لکه اوس یو سړی استخاره کوي چې د سهار منظر لاړ شم وکړه ولې پکې نشته لازم دی ښه یو سړی استخاره کوي چې دا د پلانی د ځمکه دا چې دا غد ده چې دا تې ګوره ونیسم او که نه ولې حرام ښه یو سړی یعنی یو کار دی چې سنت دی مستحب دی کول یې پکار دي ثواب پې ملاویږي نه کولو کې ګناه نشتي او دی پکې استخاره کوي چې ویې کوم او که نه او ډېره عجیبه خبره نه کوي نو استخاره دی څه کې مستحب کې نشته یو حال کې کولی شي هغه ستاسو ذهن ته نه راځي په هغه حالاتو کې کولی شي په مستحب کې چې دوه مستحبه راجمع شي او دواړه په یو ځای او ته استخاره دې دپاره کوې چې کم یو مخکې کم نور په اصل کې بنه کې اصل خدای چې هغه مستحب دی د ثواب کار دی ته استخاره دې څه شي کې دغه شان مکروه کار په کوم استخاره نشته مکروه او شریع حکم دی نه کول غوره دي او کولی غوره کار نه دی ته استخاره کوي چې روي کوم او کوي نه کوم نو استخاره په څه کې شوه مباح کارونو کې او مستحب چې کله دوه جمع شي بس مباح لکه یو کار نه په کولو یې ثواب دی او نه په نه کولو کې ثواب دی او نه په کولو کې ګناه ده
او نه په پرې خودو کې ګناه ده. په دې کار کې استخاره وکې، او چې دو مستحب کارونه او دوه یو ځای راجمع شي، استخاره به د څه لپاره کې؟ چې کم یو مخکې کم. استخاره دې دپاره ده چې کم یو مخکې کم. اوس په دې مسله پوه شوې که نه؟ ښه، اوس دې د طلاق خبره کوي چې زه طلاق ورکول غواړم. اوس که دا تپوس ته داسې د عوامو نه وکړي لکه کوزې تاسو نه دا تپوس وکړم چې طلاق وکړي به څنګه تاسو اوس یو ګړز راوچي یو فتوا به ورکوئ؟ طلاق وکړي به استخاره کوي که نه؟ راوچي ولې یو تاسو نه به کوي؟ کوي به؟ بارك الله فيك. ده نجدي جواب دي. دي ملقري ده جواب، ده نجدي جواب دي. طلاق كلا مباحي كلا مكروهي كلا مستحبي كلا واجبي أو كلا حرامي. ده حالات تبقوري. مباح كلي مباح علي تي دي سري وحاجتي، حاجت سنجي لك د دې ښځې سره نور صبر نشي کولی، او د دې ښځې سره ژوند نور نشي تېرولی. نو دې ټیم کې طلاق ورکول څه دي؟ مباح دي که واجب دي؟ واجب خو نه دي، او حرام خو نه دي، او مکروه خو نه دي. ولې نه دي مکروه؟ اوس به مسله به تاسو ډېره اوږده شي. اوس زه مکروه ورته ولې نشو ویلی؟ جواب یې دا دی چې حاجت دی، او چې حاجت راشي نو کراهیت ختم شي. دا بعض خبرې تاسو سره دي چې کوم ځای تاسو پرې عادت شي، خو داسې نه چې هغه بیا سبا له موږ وایو چې د ویلو نه نه ویل، خو ځکه چې اشته تیم ګډې وړې شي. نو طلاق کله واجب وي، کله مباح وي، کله مستحب وي، کله مکروه وي، کله حرام وي. مباح کلی چې کله د خاون ورته ضرورت وي. ضرورت څه ته وایي؟ لکه مثال نه تیریږي وخت د ښځې سره، نو واجب خو نه شو، یعنی لازم خو نه دی ده به طلاق ورکوي. دسم کېدای شي چې یو سړی د ښځې سره وخت نه تیریږي او لګیا دی وخت تیری، کېدای شي که نه شي کېدی؟ او ډېر دیسې دي چې په زړونو پولۍ ولاړې دي، خو څه ویلې یا د پښتو معاشره د یریږي طلاق د ټکي نه، سبا له برته خلک طلاقي وي یو داری یو داری. نو کله ګوره طلاق واجب شي بیا هم سړی نه ورکوي. دلته طلاق حرام هم نه دی، ځکه چې وجه شتي. مکروه هم نه دی، حاجت دی، او مستحب هم نه دی، ځکه چې داسې وجه نشتي چې هغې دلسې ته مستحب شي. نو طلاق څه شو؟ مباح شو. او چې کله طلاق مباح شي نو بیا استخاره کولی شي که نشي؟ بیا سره لقی دی وی نشي کولی. لږ ساعت مخکې موږ څه وی؟ استخاره په څه کې کیږي؟ په مباح کارونو کې. نو چې طلاق مباح شو استخاره کولی شي. دا مسلې چې موږ یې زده کولو د خپلو استادانو سره، دا په عربۍ ژبه کې موږ یې زده کولو. ګوره تاسو په پښتو کې په تاسو سر وچورلي، نو دا چې د په عربۍ کې وي بیا هم څه خیال دی؟ نو ویښ اوسئ، ویښ. او درس په آخره کې به زه ګورم چې دې مسلې بیا ماله څوک خلاصه به ماته خصوصا د دې مسلې څوک بیاني. ښه، که چېرته د طلاق مباحي نو بیا خاوند دپاره استخاره مستحب ده، کولی شي استخاره، او ښه کار دی. اوس که چېرته داسې چې حالات برابري نو بیا استخاره نه ده پکار. ولې؟ ځکه چې دغه ټیم کې طلاق مکروه دی. ولې مکروه دی؟ ځکه چې حالات څه دي؟ وجه نشتي. لکه ښځه ښه برابر ده، څه وجه نشتي، څه زړه د تورېدو څه خبره پکې نشتي. نو دې ټیم کې طلاق بغیر ضرورت ورکول څه دی؟ مکروه دی. نو بیا پکې استخاره
چې حالات برابری به بگی استخاری نکی خواه کلی دیسی چې طلاق واجب شي او طلاق څنګه واجبیږي لکه اوس یو سړي ته پته ولګېده چې د ده ښځه خرابه ده او توبه نه وباسي او که نصیحت یې ورته وکړو قبله یې نه نو په دیسې ټیم کې طلاق ورکول څه دي واجب دي استخاره به کوي ولې به نه کوي واجب دي په واجب کې استخاره نه کیږي ښه درته فایده ذکر کړم د زنانه دپاره چې کومه زنانه د خاوند نه طلاق غواړي او د خاوند نه چې طلاق غواړي دته څه وي خلع یو زنانه چې د خاوند نه خلع اخیسته غواړي نو د هغې دپاره مسله دقه شان ده د هغې دپاره مسله هغه دقه شان ده څنګه لکه اوس یو ښځه ده خاوند پرې خرچه نه کوي او یا بد اخلاقه دی یا دینداری کمزوری ده نو په دې سټیم کې ښځې له مباح دي چې هغه د خاوند نه طلاق وغواړي استخاره به کوي ولې به نه کوي ښه یو زنانه ته مثال کې هغه بغیر ضرورت او سوجی نشتی او د خاون نه طلاق واړی استخاره بکشتی نشتی ده استخاره اله ده چې کله ده طلاق غوښته سی مباحی چې مباحی به پکې استخاره کړي ما خو خپل کوشش وکړو د پوه کولو نورو مخکې پته نشي چې حالات به صحیح خو دغه یې جواب شو که چېرته طلاق ورکول دي ورور ته مونږ دا وایو اوس ته وګوره چې ستا د طلاق ورکول په کومه مرتبه کې دي که چېرته ستا د طلاق ورکول دي ښځې له دا مباحي نو بیا استخاره مستحب ده او که چېرته د طلاق ورکول په تا باندې واجب شوي د هغې خپلې وجې دي که مکروه یې چې هسې یې ورکې او یا مستحب یې ورکول یې وګورئ او یا حرامی بلکل طلاق نیشی ورکولی دا غیق پلی وجی دی نو بیا بکی استخارہ بیا بکی استخارہ نیشتی استخارہ با علی چی کل طلاق ورکول سی طلاق ورکول مباحی آخرین سوال بولو دے ورو سوال کردے چی باز مؤذنین چی کل اذان کئی نو دا اذان دا شروع کولو نمخ کی استعاذہ و بسملہ ہوئی یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا زگری غنتکیو بی اذان شروع کی نو دا ثابت تیو کنا الجواب اعوذ باللہ او بسم اللہ دا دا منزب شروع کی رازی چی کلت دعای استفتاح ختم کی سبحانک اللہم فاقی بسو بی اعوذ باللہ و بسم اللہ و سور فاتحہ بو دا دا ثابت تی خب اذان کی او دا اذان نمخ کی شروع کولو نمخ کی دا ندی نقل شوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو دا سلف صالحینونا چی اگوی دا کار کردی او عبادات چی دی اصل داری چی دا با نکے الا آغا عبادت بکے چی دلیل دا سرائی نکسو کوئی چی داشتی ناغا بسخی دلیل بخی او پا دی دلیل نیشتی او حدیث کی رازی بار بار تاسو باوری دلی ومنگے بیانو من عمل عمل لیس علیه امرنا فهو رد من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد سی بخاری سی مسلم کی دا حدیث سنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی سوک زمان پا دی دن کی دیسی کارو کی چی منگ پی امر نی کڑا اس اصل نی نو اگر کار سدے اگر مردود دے نو پا اگر کارونو کی دا کارون دے دا ازان نمخ کی عوذ باللہ ویل بسم اللہ ویل دا ندی ثابت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا اونا دا صحابہ کرامو پا دی باندی با اکتفاو کو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا پو کی پا قرآن و پا حدیث باندی او اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ تا علم نافع نصیب کی زوز غالم چی یو کس ما پا دغا مسئلہ بندی پوکی استخاری پا مسئلہ بندی یو سڑے پا ما پوکی یو غربل غرب نوری لاسو چد کی جوی آو زی اما انا لہا انا لہا یعنی زید دے حق داریم زی جواب ورکوالیش چلی استخاری مسئلہ دا سنگا دا آجی سر حرام کی استخارہ نہیں شکا ہوئے ضرورت نہیں شکا ہوئے کولے نہیں شکا ہوئے مستحب کی نہیں شکا ہوئے
په مکرو کې نشي کولای، په مباح کې کولای شي، یو دنه پاتې شو په واجب کې. واجب کې استخاره نشته. بارک الله فيك. کینی یعنی واجب پتہ او کر لازم دی یا لوی کم او کنه څنګه تو واجب کې ته پوښونه کې یو کار پتہ حرام دی، یو کار کول مکروه دی، غوره نه دی. او ته چې ګورم چې وی کم او کنه او مکروه دی، یو کار کول غوره دی، مستحب دی، ثواب پی دی. او ته استخاره کې چې وی کم او کنه ها مباح پا کولو کی ثواب نشتی، پا نکولو کی گناہ نشتی، پا نکولو کی ثواب نشتی، پا کولو کی گناہ نشتی. دا مباح دلتا اس تا استخارہ کولیش چی دا با زمان پارا با کمی ہو گولی کول او نکول. ولی دا استخارہ تولی کہ زکر چی علتا کول او نکول پا یو مرتبہ کی دی، پا واجب کی کول او نکول پا یو مرتبہ کی دی. کول ثواب دے، نکول گناہ دا. پا حرام کی دوان یو شان ندی، نکول ثواب دے، کول گناہ دا. مستحب کی کول ثواب دے، نکول دا ثواب نمحروم کی دل دی. پا مکروح کی نکول غور دی، کول دا افضلیت نزان محروم کول دی. نو طرفین برابر ندی، مباح کی طرفین سری برابر دی. نو ذکر دلتا با استخارہ کی اوز طلاق و مسئلہ شوا، یو سڑے اوز طلاق ورکو استخارہ با کئی کنا، یو سڑے با جواب راکی خود تفصیلی پورا لگ سبر رکی. یو سڑے اول ما تو اوز جواب ورکو بس دو کسان تو مسئلہ ہے در بدوم رکسان ہوگی دکا ایسا کو جواب ورکو بس. عجیب دوم رو گداو پلن مسئلہ ہو او صرف دو کسان تو معلوم ہے دا خو پیجن دا خو تکڑا لکتے دا خو مونگتا پتا جدتا با جواب معلومی بل چاہتا نہیں معلوم آتو کچھر تا مونگ تعبیر دیسی اوکو نو خبر با سمر آسان ہے شی ام دقا مسئلی دل تراؤڑا او خب آسان ہے دیسی ہوا خب کولا گورا چکلا دنیا ببارے کی خبری شنو سنگ لگیا ہے بری کم لگی بیا سم دس لگیا ہے جی تب اوزی ما کول زن زڑاور کی پا دینی زدہ کولو کی اسانا مسئلہ طلاق کی با استخارہ کیا کنا کیا وارورا کہ طلاق ور کول واجبی کہ حرامی کہ مکروحی کہ مستحبی بیا با کی استخاری نشتی او کہ چر ترہ طلاق ور کول مباحی شریعت ساتھ پارا مباح کری نو بیا با کی استخارہ کولیش چی کول بے غوری او که نکول بے غوری. اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پو کی پا دی مسئلو باندی او اللہ سبحانه وتعالی دی توفیق را کی دی مرگ پوری دی دین دا خزمت کولو. هذا واللہ اعلم وصل اللہ علی نبینا محمد.